السلام علیکم. یو انسان قابل کیږي څنګه دا ذهن تیزی کی څنګه دا په تیزی باندې زده کړه څنګه کولای شي علم څنګه سیوا کیږي. ګوره ما نه اکثر خلک ته پوښتنه کوي چې سر مونږ خو سي زیات کو وګورو کتاب وګورو خو یو ورځ دوه بعد نه غسیس بیا واپس یری چې نور پسې ګورو دا شترانه واپس ير شوی. نو زما جواب هغه ته دی چې په دې باندې ته شکر وباسه چې تا نه سي واپس ير کیږي ځکه چې یو نارمل برین اکټ کوي داسې یو عام تازه برین نه صحتمند برین دماغ یادوما دا هم د قشند کې عمل کوي که فرض کتم یو سی زیات کې کنه او سبب پسې بل څه ګوري او داستانه واپس ير شوی نو په دې شکر وباسه ستا دماغ نارمل دماغ دی. که فرض کدا داستانه ير کېدل نه کنه بیا د دماغ اب نارمل دی. ته په خپل سوچو کې زده اسی او جست پروډکشن مثال در کومه ته په بازار کې روزانه حساب سره څومره ناشنا خلک دي څومره ناشنا چهرې دي څومره ناشنا او بدل اوازونه اوري مرګري چې تاسو سره کمی کلیګز چې تاسو سره کمی په کم ځای کې چې سبق په کم ځای کې سکول یا په کم ځای کې ډیوټي کې په کم ځای کې کار کې په کم ډیر کې پاتې کې څومره خبره تا اوري که فرض کدا ټول ته یاد پاتې کېدل ته منټل شوی وي ته به لیونه شوی وي دا دومره ډیټا ستا په وګونو ستا په سترګو ته درنه نوځي ستا په 5 سنسز په 15 حس ارګنز باندې ته درنه نوځي روزانه حساب سره دا هو دا دماغ د ختم کړو غرق او تبا کړی به لیونه کړی به نو په دماغ کې په یو صحتمند دماغ کې الله تعالی د صلاحیت اچولې چې کم انفارمیشن کم اطلاعات از ضروری نه کنه نو هغه د ير کې غلري نو دا د یو صحتمند دماغ نه خدای چې تاسو سیزر کیږي. اوس متوي چې سر کم څه ضروری نه نو خو هغه درکول پکار دي کنه زه خو چې کتاب ګورم د دې لپاره ګورم چې دا شی ضروری دی دا راته یاد پاتې شي نو دماغ ته خو پته نه لګي کنه چې دا کتاب ګوري دا ضروری دی کته یو سیز یا چا خبره دی اوري دی یا چاته دی او قتل هغه ضروری دی دا به ورته په یو طریقه باندې وي چې دا سیز ضروری دی نه دی بیا یاد پاتې کوي اګه طریقه د تخیمه چې څنګه وته ته چې دا سیزونه ضروری دي دا یاد پاتې کړه باقي غیر دي چې دا سیزونه دون ضروری نه دي. ګوره ته اول ځان په دې باندې پوهه کړه چې زمونږ په دې دماغو کې دا میموریز نه دي دا کم انفارمیشن اطلاعات چې مونږ اخلو دا سٹور کیږي څنګه په کومو ځایونو کې سٹور کیږي. نمبر 1 خو نه دی ایکسپلیسټ ټایپ میموریز وته مونږ وایو ایکسپلیسټ میموریز دا چې څه واقعیات وشو څه ایونټس وشو یا څه حقایق دی هغه ته یاد پاتې کړل ځان ته څه تاریخونه دی هغه یاد کړل. لکه مثال کے طور پر ته تاریخ ګوري مطالعه پاکستان ګوري یا مطالعه افغانستان ګوري یا د پښتنو تاریخ ګوري یا اسلامیک هیستوري تاریخ ګوري نو په تاریخ کې واقعیات څه ایونټس شوي دي څه حقایق دي باغی کې کم تاریخونه باندې څه چل شوی دا ته یاد پاتې کې ځان ته یادې کنه دې ته د قسمه یادداشت د قسمه اطلاعات د قسمه میموریز ته مونږه ایکسپلیسټ میموریز وایي. نو ګوره په دماغ کې دا ایکسپلیسټ میموریز په کم ځای کې سٹور کیږي. نمبر 1 هیپوکامپس د انسان د دماغ نه دا په دریو حصو کې تقسیم شوی یو فور برین دی یو میډ برین دی یو هند برین دی. فور برین ځان له په دریو حصو کې تقسیم شوی دی مخکینه برین لیمبیک سیستم تلامس او سیریبرم او هند برین کم چې شاتنی دماغ د ځان په دریو حصو کې تقسیم شوی دي سیریبلم پونز او میډولا او بلانګیټ او میډ برین خوري زیات وړو کې. نو اوس ګورم په دې مخکینی دماغ کې یو حصہ دغه ته مونږ لیمبیک سیستم وایو. په لیمبیک سیستم کې دوه ځایونه دي چې په هغه ستاسو لپاره ایز ا میموري کارت کار کوي. ستاسو د دماغ لپاره میموري کارت د انفارمیشن باندې کې سٹور کیږي. یو هیپوکامپس دی او یو امایګډالا دی دا په لیمبیک سیستم کې دي. صحیح شو نو دا د ایکسپلیسټ میموري سٹور کوي. ګوره که زه دا دلته کې په نقشه کې لګوخم نو دا انساني دماغ دی نو په دې ځای کې دا نه دی د لیمبیک سیستم دا ایریا دا د امایګډالا دا ستاسو ایز ا میموري کارت کار کوي مختلف قسمه انفارمیشنز اطلاعات هغه سٹور کوي او یو سره شاته دا ایریا نه دازه دې ته مونږ وایو هیپوکامپس د ټمپورل لوب دا هم انفارمیشن سٹور کوي دا هم اطلاعات سٹور کوي د ځان سره سٹور ساتي ایز ا میموري کارت کار کوي. اوس د دې دوه سره ګوره هیپوکامپس او امایګډالا سره ستاسو د سیریبرم دا برنی حصہ نه دا چې کوم ستاسو سیریبرم دی د دې دا برنی حصہ دې ته مونږ نیو کارټکس وایو. دی خو تو ګوره غشه ورکړی دا برنی حصہ دغه نیو کارټکس هم دا کار کوي چې د ستاسو مختلف قسمه حقایق او تاریخ کتلې دي واقعیات دي کتلې دي هغه یاد پاتې کوي ځان ته هغه اطلاعات د ځان سره سٹور کوي. نو دا ایز ا سٹوریج کار کوي. صحیح شو دا نو پوینټ نمبر 1 خو تاسو سره دا شو چې تاسو کوم ایکسپلیسټ میموریز دي تاریخونه دي واقعیات دي قصې وغیرہ دي کتلې څه حقایق دي په دې دریو ځایونو کې سٹور کیږي هیپوکامپس نیو کارټکس او امایګډالا. خدای یو قسم میموریز شو دویم قسم میموریز هغه ته مونږ امپلیسټ میموریز وایو. امپلیسټ میموریز څه دي ته هنرز دکې څه سکلز دکې او هغه ستا یادېږي نو دا بیل قسمه میموریز دي نو دا په بیل قسم ځایونو کې سٹور کیږي. لکه مثال کے طور پر تا اول د موټر سایکل چل درته پیدایشي خو چاله د موټر سایکل چل نه ورزيز د کوي کنه نو اول ول نه ورزيز ته خطا کیږي کلچ ونی سما اکسلریټر ورکما بریک وما گیر ورکما سو کم وخت تخت خطا اکثر تسیز مخرج چته په یو سیس باندې ور ودی
نو دا د موټر سایکل چل ورزي نو خو په قلاره قلاره بیا د زده کې به سوچ نه می چلیږي خمزیدار نو دا یو میموري خپل دماغ کې سٹور کړل چې هغه اوس په اتوماتیک انداز کې سب کانشسلی تاغه کولای شي دا قشن یو کس د فوټبال چل نو ورزي په قلاره قلاره زده کې بیا غ ډریبلینګ کوي خمزیدار ټکی کوي په خپل باندې دا ناشنا نه خري پکې کوي یو سړی د باکسینګ نو ورزي میدان ته پړومبي باندې خپل جامې په بل ماتي خو په قلاره قلاره بیا چل زده کې چې څنګه به جیب کې څنګه به کټ لګي اپر کټ به لګي دا په قلاره قلاره دا قسم سکلز سړی زده کوي دا هنر سړی زده کوي د چې ترکاڼي هنر شو دواري هنر شو دا وغیرہ په ټول راواله څومره چې سکلز هنرونه دي نو دا یو قسم لستا یاداشت ستا په دماغ کې ایز ا سکل سٹور کیږي دا اوس د تاریخ او د حقایق نه اخوا یو د سکل په بنیاد باندې یو شی دی یو د دې لپاره الله تعالی په دماغ کې بل ځای پیدا کړی د دې د څه قسم میموریز ته مونږه امپلیسیټ میموریز وایو او دا په دماغ کې مینلی په سیریبلم کې سٹور کیږي سیریبلم ستا په دماغ کې کوم شاته ایریا د هند برین په هغه کې د موجوده سیریبلم دی خو ته ورله کوم ته په نقشه کې دا د انسان دماغ دی کنه دا شاتنی ایریا نه دی ته وګوره دا سیریبلم دی دا سیریبلم څه کې د بلاش نورم کارونه دا ستاسو بیلانس نه دام دی مینټین ساتي دا ته ټیک ګرځي کنه نه شي ورځي نه شي ورځي نه رواني دا ستاسو سیریبلم کوي اکثر د سړي بیلانس ګډوډ یو نیم کس مریض کنه کوګو کې ځان نشي راټینګولې دا چې ګوزن غوند پیراغلي دا اکثر په سیریبلم کې مسلې ته چې یو تا مثال کې تور پر زبال درولم ته جج کې چې دا بال په سونه انګل بر لاړې سونه وخت کې برارسي او زبول سونه وخت کې الته ورسم چې کې کوم برابر عقیده ته ورشي دا د یو صحتمند سیریبلم نه دا کار سیریبلم کوي نو دا ټول میموریز په سیریبلم کې سٹور کیږي ټیک شو د دې نه علاوه د سیریبلم نه علاوه چې کوم د نوستا کوم چې نیورونز دي نیورونز دراتوي ګودا نیورونز دي د دې نیورونز چې کوم سیل باډي دا نو دا غنی یو جمګټه جوړ شي یا د نیوکلیو نه یو جمګټه جوړ شي د بلا شرایوزش یو پیک جوړ کی هغه ته موږ بیزل ګینګلیا وایو دا بیزل ګینګلیم دغه کار کوي چې امپلیسیټ میموري سٹور کوي امپلیسیټ میموریز دا ته وی هغه یاداش کوم چې هنر وغیرہ سره زده کی وغیرہ یاد پاتې شي هغه ته امپلیسیټ میموریز وایي دوه ځای نشو یو ستا تاریخ حقایق دا واقعیت وغیرہ سٹور کوي بل ستا هنر والے میموری سٹور کوي بل ستا ورکینګ میموری سٹور کوي په دماغو کې په دې درو وانه پراپر کار کوي نو ستا دماغ به صحتمند دماغي دا به یو چل زده کولای شي نیوروپلاستیسټي به د کیږي د به سټوریج بیا کولای شي صحیح شو ورکینګ میموری څه شي دا ګوره ته ساده ویل شي لکه مونږ چې منطق جنګو لاجیک جنګو سوچ کو خطا خبت تبد وایو حق ته حق باطل ته باطل وایو دا ستا د ورکینګ میموری کار او دا ستا کوم ځای کې ستا چې د فور برین د مخکینی دماغ کم د ټولو نه غټه حصہ ده سیریبرم د هغه سیریبرم مخکینی حصہ ده چې هغه ته ویل کېږي پریفرنټل کارټکس دی ځکه ته ګورې کنه اکثر سره سوچ کې په دې ځبانه لاس وای داسي د پریفرنټل کارټکس په دې ځکه د منطق او لاجیک او خو بد او صحیح او غلط او دا قسمه سوچ کول او هغه په از میموري ځان سره کول چې خدا په دې وجه صحیح دی او دا په دې وجه غلط دی دا پریفرنټل کارټکس کوي د دې ذکر په قران کې الله تعالی کړی دی ناسیاتن کاذبتن خاطئه ابو جهل یادو کنه چې د ناسیه نه دا دروغجن ده دغه دروغجن ناسیه نه به زرا نسمو جهنم ته برکه کوم ځکه چې د ورکینګ میموري د تداوی چې دا قران حق دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام د الله تعالی اخرین بده خدای بیا من انکار کوي د ته پته د خدای انکار کوي د غرور کوي نو ذکر د دې په قران کې مشته نو دا څه کوي دا ستا ورکینګ میموري سٹور کوي چې تا ته پته ولګي د رورو غټېدل سره چې خدا کار په دی وجه صحیح دی دا کار په دی وجه غلط دی دا کار په دی وجه حق دی دا کار په دی وجه باطل دی کم کار پسل یول باندې څنګه کیږي دا پراپر منطق او لاجیک جنګول د پریفرنټل کارټکس کار د ورکینګ میموري ستا په دې ځای کې سٹور کیږي دریوانه میموریز کلیئر شو اوس دریوانه ته ګوره دا دریوانه خو په دغه د غزینو کې سٹور کیږي خو دا سٹور کیږي څنګه په دغه ځان پوهه کا دې پروسس ته موږ وایو سايناپسز دې ته موږ څه وایو دې پروسس ته ویل کېږي سايناپسز اوس سايناپسز کیږي څنګه سايناپسز د څه کیږي زمارو چې ستا په وجود کې نیورونز ټیک شو د نرو سیستم کم سیلز دی هغه ته نیورونز وایي ته چې کله یو نوې سیز یاد کړي هغه په امپلیسیټ میموري کې هغه په ایکسپلیسیټ میموري کې په ورکینګ میموري کې تا یو نوې سیز یاد کو ستا د نیورونز نه یاد یو بل څه شي وجنګي د نیورونز د یو بل څه جنګیدل او کنیکشن جوړیدل دې ته موږ وایو سايناپسز نو ته چې کله نوې سیز یادې نو ستا په دماغ کې نوې کنیکشن جوړیږي دغه کنیکشنز د دې ذمہوار دي چې تاسو یو سیز یاد پاتې کړي خو ته وګوره دا یو نیورون دی صحیح شو د نیورون اصل کې درې حصے
یو ته ډنډرایټس وایي یو ته سیل باډي وایي یو ته اکسن وایي کوم چې دا اوږدل کوي دې ته اکسن وایي کوم چې دا سنټرل ایریا دې ته سیل باډي وایي او کوم چې دا بلاشه لکه دې خو راغلي دا ډنډرایټس میسج اخلي او اکسن میسج واپس وړي دې تو ګوره د دې نیورون سره دا برنه نیورون نه په دې ځای کې اٹیچ شوی دی داسې دا اوس یو کس دی هغه سیزیات کو نو دا اٹیچ شو په دې ځای کې دا سټور شو کنیکشن جوړ شو بل سیزیات کو نو دا نیورون هغه په دې ځای کې اٹیچ شوی بل یو سیزیات کو الته نوې کنیکشن جوړ شو اٹیچمنت وشو لکه وانت کې ته نور په ساده طریقه خامه چې ته بل خپوي شي په دغه ډایګرام دی پوي شوی دی خو ګوره دا مې مثال جوړ کړی صحیح ده چې ته پیږي دا یو نیورون شو او دا دوه واړه نو نیورون شو اوس د ذکر شو چې لکه مثال کې تور پر تا د ستا دماغ دی او تا یو نوې سیز یاد کو نن د سنوي سیز دکړه نو ستا په دماغ کې په کم ځای کې چې دا کومه میموري تا یاد کړه هغه امپلیسټ کې راتله کې ایکسپلیسټ کې راتله کې ورکینګ کې راتله په درې وانه پوي کړې نو په هغه خپل ځایونو کې به دا یو نیورون لاړ شي دی بل سره به داسې اټیچ شي داسې دغه کې به یو کنیکشن جوړ شي نو ګوره دا چې کوم کنیکشن جوړ شو کنه دا ساینپسز وشو دا نوې سیز تا په دماغ کې جمع شو د قشنت کې سیز دی نوې یاد کو دی نیورون ته ګوره دا سه په دغه لین راپاسي او سیده براشي د دې سره بوجنګي داسې ځان باټیچ نو دی خو ګور اټیچمنت سایت جوړ کو کنیکشن جوړ شو دغه بیا نیورو ټرانسمیټرز خارجي کې دغه لوی باسته ډېر ډیټیل کې پکې نه نو نوې کنیکشن جوړ شو نو نوې سیستا ته یاد شو په دې طریقه باندې ساینپسز کېږي یو ساینپس کې تقریبا 4.7 بیټس میموري یو سیس سٹور کېدی شي او دا په لکونو په میلیونز په تعداد کې دا ساینپسز کېږي نوې نوې انفارمیشن ستا په وجود کې د سٹور کېږي اوس خبره تدلته وګ کېده وګوره دا ستا د دماغ نه دي دا به د ساینپسز سره څه کار کوي خبره دې به څه دوه کار کوي یا خو به دا ساینپسز کمزوري کی به کی چې کمزوري کې لږ وخت بعد به دا ستانیسته واپس ير شي په دې طریقه باندې تاسو ستانیس ير کیږي خدای کمزوري کیږي ولې دا کنیکشن کمزوري کیږي ولې چې ډیکې شي واپس دی بل نخلاص شي دا ال کیږي چې کله د دماغ ته پته ولګي چې دا کم ساینپسز شوی دی کنه دغه ساینپسز دا کنیکشن نه دی دا اهم نه دی چې اهم نه لږ وخت بعد دا ډیکې کی او غستان واپس ير شي واپس کولای شي ستان ير شي خو اوس د اهم کېدل به د څنګه پته لګي چې دا چیز اهم دی ير لشي او دا چې کله ته پته ولګي چې دا اهم دی کنه نو د خه مضبوط کی د قبان نه راکم کنیکشن چې جوړ شوی دا د خه مضبوط کی چې خه مضبوط شي تانه بیا غسیز نه هر کی دا کله کی خبره دا به ته ذکر کې چې خپل دماغ کې به د قصې واپس ریپیټ کې د قلت کې خبره اوس راځي د ریویژن پوره د ریویژن په ساينس وس پویم زما اکثر دا خبره په مختلف کلاسز کتاب اوریدلې مې کې چې ریپیټیشن از د اونلی سولوشن ریپیټیشن ته یو چیز بار بار ریپیټ کې بار بار ګوري بار بار ریوایز کې نو ستاسو دماغ دا کنیکشن نه دی دا بار بار مخ ته راځي بار بار مخ ته راځي بار بار مخ ته راځي دماغ ته پته ولګي چې دا په کوم کنیکشن جوړ شوی کنه دا اهم دی مثال کے طور پر ما یاد کړی دی چې په مطالعه پاکستان کې مونږ یاد کړی دی یا په سوشل سټډي کې یاد کړی چې پاکستان became independent on 14th of August 1947 1947 په 14 اگست باندې پاکستان آزاد شو دا مونږ دومره پیری بار بار ویلې چې دا دماغ نو وسنیر کړي دماغ څه چل کړی دی دغه کنیکشن پرمننت ورسته چې ګوره دا کنیکشن د نه نشي دا سیز د ډیر زیات اهم نو په دې طریقه باندې دا کنیکشن پرمننت شو او دغه ته بیا مونږ سوا یو نیوروپلاسټیسټي دا د نیوروپلاسټیسټي چې ستا په دماغ کې یو پرمننت مضبوط چینج راشي او تا دا غسی زیاده پاتې شي یا په دماغ کې په نیوروپلاسټیسټي کې بلا خبرې دي خو دلته کې چونکې موږ د میموري خبره کوو دا سیس تا ته یاد پاتې شي نو دا کله کې چې کله یو سیس بار بار ریپیټ کې په دې وجه باندې په انګلیش کې یو متل دی the thing which you repeat 6 times is yours کوم سیس چې تا شپږ پیری د ځان سره بیا واړو شپږ پیری د څه چې په یو ساده واړو نن دې زده کو د درې ورځې بعد د بیا راوغستو هفته بعد د بیا راوغستو میاش بعد د بیا راوغستو شپږ میاشتې بعد د بیا راوغستو کال بعد د بیا راوغستو د خاص وقفو کې اوس خاص پلان دی اوس هغه ډیټیل کې چې زونه شیز بیا خو وګديږي نو په هغه حساب سره چې شپږ پیری ته یو شیز ریپیټ کو دا بستانه لیر کی this is yours دا ستاسو نو دا ریپیټیشن نه د دې سره به دماغ ته پته لګي چې دا شیز نه دا غوړې کمزوري کول د مور کوي دا کنیکشن کمزوري کول د مور کوي دا شیز اهم دی ځکه بار بار مخې راځي نو هغه به ير کېږي هغه به یاد پاتې کېږي په دې وجه باندې ته ګورې کنه چې مونږ ته حکم دا دی چې د قران مونږ بار بار تلاوت کوو په کثرت سره د الله تعالی ذکر کوو د قران بار بار تلاوت کوو دا ولې دی چې د قران د حکمونه مونږ ته زده شي او برابر زده شي او ير کېږي رانه فرض کې بیا مونږ دا اپلای کول شو په ژوندۍ کې کم کار صحیح دی کم غلط
ته چې هغه پته لګاو او د تلاوت خبره کوم خاص زمونږ بلا خلک خدا غلطي وکړي چې قرات ته تلاوت وایي تلاوت مطلب چې پیروي وکړي پیروي به د هغه څه کې چې پوهیږي نو زه ترجمه خبره اکثر کوم زمونږ خلک څه چلو یو پیر ترجمه وکړي الک صاحب ترجمه وکړه بس پټکي ور پسې کوي زنده باد چې اوس کې خبر ختم ترجمه شو داسې نه ترجمه د قران ترجمه کیږي نه چې بس تا وکړه دا به بار بار کې دا به بار بار کې د مرګ پورې د قران ترجمه بار بار ګوري بار بار ګوري دا هغه ریپیټیشن سره ستاسو دماغ نیوروپلاسټیسټي دا څه وشي چې د قران ته د سیا چې جرنیر کیږي بیان چې په قران کې کوم حکم څنګه راغلی د ژوندۍ هر پهلو ته د قران پرانا کې بیا کته شي چې دا صحیح دی کدا غلط نو پر ریپیټیشن سره کته یو سیس بار بار ګوري د قصیز بیا ستانه نیر کیږي او زما خبره ته ورکې دا وګوره د علم سیوا کیږي څنګه دغه ته لکه ته کې ورکې دا مثال کې تور پر دا یو ګیلاس دی څه شو دا یو ګیلاس دی او تو مونږ دا ګیلاس په قطره باندې راکوم په یو قطره دا څنګه چې کولر ته مینولې یم ته بمب سٹارټ کړی یم ته پیپ لګولې دی په کولر کې خطه کمرای والم دا څنګه دا ډراپ هغه یو قطره نه دا ډراپ د پیپ څنګه راوځي په دغه قطره دا ګیلاس ډکوم نو ته څه وایي چې دا په یو منټ کې ډک شي په 2 منټ کې کنه په غنټه کې په 2 غنټو کې غنټه 2 غنټه به کم از کم چې په دغه وړو قطرو ډکوم دغه شانتي کې په دماغ کې علم ډکیږي دا دماغ نه دی دا بلا شي سيزونه چې کوم ستا کنیکشن ورغلي دی هغه ویکند کې ایر کې کوم سیس چې بار بار پکې مخې لراغلي یا ډیر زیات په توجه سره راغلي او هغه بار بار دماغ کې په خپل ریپیټ شوی څه خو باغې کې د خوب کردار هم څه خوب هم ریپیټ کوي یا څه خوب هم د دې لپاره هم د خوب باندې بیا ځان له جدا کلاس وایو صحیح شو نو هغه بار بار مخې لراشي نو تا چې فرض ک دوم رسیز کتلې کنه نو په دې کې به دوم رسیز تا په دماغ کې پرماننت کېږي د دې بار د نور د بار بار ریپیټیشن کوي نو ال به بل ځای به پکې کېږي بیا بل ځای نو دا څه چل کېږي دا په یو ساس کې باندې ګیلاس ډکېږي نو چې څنګه دا ګیلاس په یو ساس کې ډکېدل باندې وخت علي دغه شانت کې ستاسو دماغ د علم د ډکېدل باندې ډېر غټ ټایم لګي علم اغستل د میاشت د 2 میاشتو د 2 کالو د کورس د ډیپلومي د ډیګري کار نه دی د عمر کار دی شل کاله 15 کاله مسلسل تا یو شیز کتلې پکې انوالو ګوري الله تا ته رسته پته ولګي چې دا په ساس کو باندې ګیلاس ډک شوی دی مطلب دماغ ډک شوی دی نو علم بر راخته نو چې بیا خلته کولاوي په زرګونو خلک تا ته وګ دي چې د علم خبره ته دغه زین راوځي نو دا ټیم اخلي ټیم یاد ساته که زر کې کنه او تادی کې چې علم حاصل کوم نو جلدی کم شیطان کدا سي نه کیږي ټیم بخپل بچت کې ټیم ته اهم ترين ګوره حدیث ته پیغمبر اسلام وي 2 سيزونه داسې دي چې الله تعالی زیاتو کسان لور کړي او زیات کسان ضایع کوي ا 2 سيزونه څه دي خبره یو وخت او یو صحت اکثر خلکو سره وخت ځواني فضول ضایع کوي یو بیٹک کې نه بل بیٹک کې نه یو مرګري څخه پلګو بل مرګري څخه پلګو پردي غیبتونه کو په ټیک ټاک باندې د عیاشي او د فحاشي ویډیوز ګورو مزه کوو چرچې کوو نشي کوو تماشې کوو نو هغه ټیم ضایع او صحت په ځواني کې صحت رستنی نو بیا رسته کار نه کیږي رسته ټیم هم نه لہذا دا چې کم 60 سال 70 سال ژوندۍ دا ټیم ډیر زیات اهم دی په دې کې چې تاسو څومره علم جمع کول شي تاغي په بنیاد باندې حق او بجنه خلکو ته حق نافذ کې خپل آخرت خیسته کې نو دا ټیم په بچت کې دی کې په علم د ساس کې په شکل کې جمع کې او صحت خو بدل الله تعالی پس سٹارټ کې درکړي غټ نعمت ته نو دا غي نه به فائدہ اخلي نو په دې طریقه به تاسو سره علم جمع کیږي نو ته په دې خبره باندې پوه شوی چې څنګه میموري یاد پاتې کیږي یاداشت چې دی هغه چې کوم یار کېدل کیږي ولي کیږي او څنګه به یو شی چې مونږ وغواړو چې نه یار کوه هغه سبا سجل کو بار به ریپیټ کو دا مونږ ته یاد پاتې کیږي او څنګه په غټ ټیم کې دا علم حاصلېږي د سوړو کې خبره نه ده چې د 315 کالو ګوټو خبره نه چې تاسو به علم په یاد باندې एकदम بلا شی راجم کې یاد پاتې شي باقي په دې کې بلا شی نور خبره دي چې څنګه په ویجوالز کې چې باندې څنګه د ایمیجینګ په سیکوینس باندې څنګه دماغ زر دکړه کولای شي څنګه په دې طریقه باندې د کولای شي چې هغه اسانه څنګه کومي طریقې دي چې ګران دي خو موږ فالو کوو دا ګوره دومره باسته چې دا ختمې دوه نه خو دغه باندې په قلاره باس کو دا ته ما یو بیسیک خبر وکړه چې دا غینه ته پته ولګي چې زمانه سيزونه یې کېږي نو پرابلم دا یې کېږي خو چې یاد پاتې کوم څنګه به یاد پاتې کوم او څنګه زما د علم د حاصلولو لپاره زما ټایم او زما صحت لازم دی چې دا په خپل ځان باندې دا سيزه پلای کوم خپل کشرانو تخپل را روان نسل ته وما علينا الا البلاغ جزاكم الله خير